بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو زه د اسلام آباد په یو نجی مارکیټ کې موجود یم چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی. د موجوده صورتحال مطابق خلک وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لري او دې نه علاوه چې کوم د صدارتي نظام خبرې کیږي چې په ملک د صدارتي نظام راشي د ملک چې کوم موجوده صورتحال دی دا به د صدارتي نظام سره ټیک شي او کنه په دې هکله چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوس کوم موجوده صورتحال دی د ملک وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لرئ په دې موجوده صورتحال کې؟ نو وزیر اعظم پاکستان ته خو موږ دا پیغام لرو چې یاره تاسو چې کوم دی نو صرف په خپله کابینه باندې نظر واچوئ، په هغې باندې لږ تاسو زور راوړئ، په هغې باندې چې کوم دی نو تاسو کوشش وکئ چې یاره دی تاسو ټیک کوئ. نو مخکې چې کوم دی نو زموږ هر څه شکر الحمدلله ټیک دی، خو صرف دومره ده چې هغه څه کار کوي نه دومره. او مخکې چې کوم دی نو هغه ته وایي یاره د اوکې رپورټ، نو د اوکې رپورټ چې کوم دی نو هغه ته دا پکار ده چې یاره دا په خپله باندې هم لږه صحیح نظر ثاني کوي په هر یو وزیر باندې، په هر یو دغه ایم په هر یو خپله کابینه چې څومره هم ده د هغې دپاره پکار دی چې یاره دا په هغې باندې ښه پوره نظر کوي. او نورو چې کوم دی نو نور دا خلک وایي چې یاره مهنګایي ده، دا ده، هغه ده، نو د دې د وجې دا ټولو دنیا باندې ده، دا صرف نه چې په پاکستان باندې ده، نه صرف دغه ګنې په کرونا کې چې څومره لکه مطلب حفاظتي کارونه او څومره دغه شکر الحمدلله موږ چې کوم دی نو د کرونا نه الله پاک دومره محفوظ وساتلو، دومره موږ ته الله پاک بچت راکړو دی نه. دا دومره ملکونو کې غټ غټ ملکونه دي، هغو چې کوم دی نه لاس اوچت کړي و، هغې د دې لکه څه دغه نه شو مخنیوی نه شو کولی. خو دا د الله پاک ډېره غټ احسان دی او د هغه چې کوم دی نو لکه مطلب طریقه کار او د هغې چې کوم دغه هغه ډېر مزیداره طریقه باندې شوی دی. او نور بس الله پاک دې رحم وکړي، د نور څه دومره دغه نشته. په ملک د صدارتي نظام خبرې کیږي چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی، آیا تاسو ته داسې لګي چې صدارتي نظام سره به دا ټیک شي او که نه؟ نو صدارتي نظام ګوره د صدارتي نظام یو څو وجوهات دي که نه، یو څو وجوهات دا دي چې ګوره د دې بنیادي جړ چې کوم دی که نه دا الیکشن دی. الیکشن چې دی کله الیکشن کوي ایم این اے ایم پی اے چې کوم الیکشن کوي د نو هغې نه بعد دی داسې چلو کړي چې د هغې باندې د یو الیکشن دپاره دی کروڑ 2 کروڑ روپۍ د جتنې دپاره د هغې دی استعمال کړي او هغه په د پیسو په زور باندې هغه راشي. د هغې نه بعد بیا دی بیا څه چل کوي چې هغه سیټونه دي هغه چې کوم دی نو هغې بیا دی په اسمبلی کې چې کوم دی نو چې 1 کروڑ روپۍ دی لګولي دا 15 کروڑه 10 کروڑه دی دغه شان پیسې اخلي. او د یو بیل دپاره چې کوم دی نو حکومت داسې چې هغه مطلب مجبوره وي ځینې ټایم کې نو هغې دی بیا بلیک میل دی کوي. بیا د هغې نه بعد په سینټ کې د سینټ په ووټونو کې ته وګوره 10 کروڑ 20 کروڑ روپۍ چې کوم دی نو خلکو اخیستې وي. نظر لرئ او سم میسج ورکوئ د موجوده حالاتو مطابق وزیر اعظم عمران خان ته پیغام څه دی؟ موږ خو دا پیغام دی چې دا ملک 4 کاله وشولو دی ټیک نه کوو. نو کله چې یو کپتان د کرکټ ټیم کې مو وي کو هغه ټیم صحیح نشي او بار بار شکست خوري نو هغه کپتان استعفا ورکوي، ځکه چې د انډیا کوهلي چې و هغه مسلسل شکست کې روان نو هغه کپتان استعفا ورکړله او کپتان بدل شو. نو دا ټیم بدلیدل را بدلیدل دی ډېر وکړله، ازمویه ډېره وکړله. اوس دا کپتان بدلیدل پکار دي کو چېرته خدای پاک د ملک صحیح کړي. چې کوم د صدارتي نظام خبرې کیږي په ملک کې موجوده چې کوم صورتحال دی ملک نو دا به د صدارتي نظام سره ټیک شي او که نه؟ دا د پارلماني لحاظ څخه هم سیټ کیږي. د صدارتي نظام موږ ازمو کلی دی، هغه سره کله ټیک شوی دی. نو پارلمان کې چې صحیح سړی راشي، ایمانداره سړی راشي نو دا به ټیک کو صدر په ایمانداره سړی راشي هم ټیک به شي. نظام سره تعلق نشته دی، په انسان پسې تعلق دی چې کله یو انسان صحیح راغلی صحیح انسان زموږ وزیر اعظم جوړ شو یا صدر زموږ جوړ شو نو هر څه به ټیک شي. خو چېرته زموږ دغسې مشران او راځي خپل ځان دپاره لګي خپل جبونه ډکوي او د عوامو څه فکر نه کوي. دی په روز کال دا به وایي دا کوله چې سږ کال 2000 کې به بهتره ښکاري هغه په ډبل شوله ګراني ډبل شوله. ویلي یو چې ګبرانه نه وي او اوس په خپله دی کار دی چې دا راشي یو تقریر کړي داسې ووایي چې اوس ویرېږئ. مخکې به ویل چې ویرېږئ مو ګبرانه نه وي، اوس په کار دا دی چې د عوامو ته و چې ویرېږئ، ځکه چې څه هم یې دله ونه کړل نو کېدای شي دا خپل څادر راوالي او داسې روان شي او موږ په یاره کې دلته پاتې کړي.
تاسو د صدرتي نظام مطلب په مکمله توګه مخالفت کوئ. منګه صدارتي نظام او د پارلماني د څه غرض نشته. منګه د سړی سره تعلق ده چې یو کس داس ایماندار کس راشي چې هغه کو صدر وي چې غریب عوام د پاره کار وکړي. د دې نه د عمران خان د نواز شریف نه زرداری نه د بل خو موږ له داسې ایماندار لیډر پکار دی چې هغه د ملک مخکې چوت کې توی وردګار یو غریب سړی و د مدرسې لپاره هغه قاري صاحب دی چې هغه سړی رال بلکې څنګه چوت کو ډالر ورته وسول. داسې یو ایماندار کس موږ د پکار دی چې د ملک چوت شي. کوم موجوده صورتحال دی د ملک مهنګایي هم سوا ده نور هم مسایل دي وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لرئ؟ یاره بس مهنګایي خو ډېره زیاته ده خو دا کم صدارتي نظام چې دی که دا راشي نو دا ډېر ښه دی. دې سره به د ډاکوانو مخه ونیوی شي. عدالتونه پولیس سټیشن مطلب دی چې څومره ادارې دي هغه به خپل ځای ته راشي او د غلې غلطۍ او دا کم چې لوټ مار په دې ملک کې شروع دی نو کم از کم دا خو به ختم شي او ملک به یو ښه طرف ته روان شي د ترقۍ په لار به روان شي. نو موږ د عمران خان نه دا استدعا کوو او دا درخواست کوو چې صدارتي نظام د دې ملک کې راوستل شي. تاسو دغه خبره وکړله چې کوم وزیر اعظم عمران خان صاحب ته پیغام دی او دې نه علاوه چې کومه مهنګایي ده او ورته پیغام هم څه دی په دې هکله؟ نو مهنګایي خو ډېره زیاته ده که نه لکه هر غریب سړی تنګ دی د مهنګایۍ نه او موږ وزیر اعظم ته دا درخواست کوو چې په دې باندې د لږ نظر واچوی شي په دې ګرانۍ باندې چې دا ریټونه لږ کم شي ګراني کمه شي نو د عوام به لږ غوندې د څوک ساه واخلي لږ به خوشحال شي او د کومو خلکو چې د عمران خان نه په دې مهنګایۍ باندې لکه بدزن شوي دي یا زړی تور دی نو هغه به هم عمران خان ته دوباره رجوع شي. خو که دا مهنګایي کمه نو تاسو پر امید دي چې صدارتي نظام سره به دا هر څه ټیک شي؟ یاره انشاءالله امید خو مو دی چې مونږ څومره اورو ګورو په سوشل میډیا او نور هغه باندې نو دا امید مو شته دی چې انشاءالله کم به شي. که هم صدارتي نظام تیر شوی دی په ملک کې خو ملک ترقي داسې خاص نه ده کړې نو اوس تاسو په کوم بنیاد باندې د صدارتي نظام مطالبه کوئ ولې ضروري دی؟ یاره نو بس هغه خو چې تیر دی نو خیر مونږ ته دومره یاد ته نه راځي خو مونږ د عمران خان نه یو امید ساتو چې دا یو ښه سړی دی. مطلب دا دی چې مطلب په صدارتي نظام باندې ټرای کول ضروری دي. ضروري ده او بالکل او موږ خو چې په سوشل میډیا هم ګورو نو نن سبا دا شی ډېر تیز روان دی او په ټویټر باندې چې په هر څه باندې ګورو نو خلک د دې شي حمایت کوي او موږ حمایت کوو چې صدارتي نظام دی راشي پاکستان کې. موجوده صورتحال دی د ملک مهنګایي ده مسایل دي خلک پریشان دي غریب ولس ته مهنګایي نه ډېر زیات تنګ دی نو څه پیغام ورته لرئ؟ نو مهنګایي خو ډیره زیاته ده زموږ د خان صاحب نه دا مطالبه را چې رقم چې کم د روزمره شیونه دي کم چې د استعمال شیونه دي کم از کم دا د ارزان کې پیش نور کم یو کم کپړه دا مطلب دا خلک دغه نه مجبوري ډیره مجبوري نه چې هغه کوي که نه کم مجبوري شیونه دي ضرورت شیونه دي چې هغه ارزان کې نو موږ دغه مطالبه دی ډېره زیاته لرو. په ملک کې د صدارتي نظام خبرې کیږي په سوشل میډیا باقاعده ټرینډ چلیږي چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی دا به د صدارتي نظام سره ټیک شي او که نه؟ دا کم د الیکشن نه کم د صدارتي مطالبات چې کم کېږي صدارتي انتخاب دغه نظام دپاره نو د دې نه مخکې چې کم دی یو سروې پکار ده یا د میډیا په ذریعه باندې یا د نورو ذریعه باندې خو چې د هغې سروې هم د ستاسو نه دا سوال چې کوو د ځکه کوو چې لکه یو سروې چې وشي چې د زیاتره خلکو مطلب موجوده چې کوم جمهوری حکومت دا یې خوښ دی که صدارتي نظام یې خوښ دی؟ نو چې کوم دی زما څونه چې کوم خیال دی زما نو هغه دا دی چې لکه صدارتي نظام زیات خلک خوښوي چې په هغې کې کوم اسلامي دپات زیات ډېر شامل شي او کوم دی نو صدارتي نظام ډېر زیات بهتره دی د نورو په نسبت باندې. د دې غټه وجه دا ده چې کوم د ګوره د موجوده کوم چې جمهوري حکومت دی په دې کې د کاپ لیګ ورسره هغې کم څونه سیټونه ګټلي دي په هغه سیټونو باندې دی ځان له وزارت یې غواړي وزیر چې کوم ځان له کومه پیسه غواړي او کوم دغه غواړي نو هغه خو ټولو دنیا ته پاته ده. آپ کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ راجہ وقار احمد نام ہے میرا. میں ادھر علی پور فراج کی طرف موریاں گاؤں میں رہتا ہوں. ملک کے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ عمران خان کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں جو آنے سے پہلے جو باتیں کر رہا تھا اس سے ایک بات پہ بھی عمل نہیں کیا ہے. اس نے بولا تھا کہ میں ایک غریب بھی نہیں چھوڑوں گا اس غریب کا تو اس نے ستیہ ناش کر دیا ہے. وزیر اعظم کے لیے پیغام کیا ہے؟ وزیر اعظم کے لیے یہی پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہوش کے ناخن دے اور کم از کم غریب عوام کا کچھ خیال کرے.
کہ جو دن رات جو ہے مجبور ہے کھانے کے لیے. یہ ایک ٹائم ملتا ہے 3 ٹائم ملتا نہیں ہے کھانے کی. تو امیر جو ہے امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے. جو دیکھو 22 گریڈ 19 گریڈ ان کی 2-3 لاکھ ہوتی ہے. انکریسمنٹ ہے ان کی 20 25 ہزار لگتی ہیں. غریب کو نوکری نہیں مل رہی ہے, بے روزگار ہو گیا ہے. کہہ رہا تھا نواز شریف چور ہے, میں تو کہتا ہوں سب سے بڑا جس کو ہم نے ووٹ دیا ہے. صدارتی نظام کی باتیں ہو رہی ہے. صدارتی نظام کے ساتھ کیا ملک کے موجودہ حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ نہیں اس میں نہیں ہو سکتے. یا میاں صاحب آ جائیں تو یا الیکشن ہوئیں. کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ میں اسلام آباد G62 میں رہتا ہوں. یہاں ابھی آیا تھا بزنس پرپز کے لیے کراچی سے. بیسکلی میں کراچی کا ہوں. تو یہاں پر آ کے میں نے چھوٹا سا ایک کاروبار شروع کیا تھا اپنا. گڈ نیم کیا ہے؟ میرا نام شہروز. شہروز, کیا کہیں گے موجودہ صورتحال کے مطابق ملک کے جو موجودہ صورتحال ہے, وزیر اعظم عمران خان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ وزیر اعظم عمران خان کے لیے یہی پیغام ہے کہ جو مطلب اس سے پہلے کی حکومتوں کا معاملات تھے بالکل سیم ویسے ہی معاملات چل رہے ہیں نا. معاملات بدلے نہیں ہیں, بالکل ویسے کے ویسے معاملات ہیں. چھوٹے انسان کی کوئی عزت نہیں ہے, مطلب کوئی اپروچ نہیں ہے, کسی سے مل نہیں سکتا, کسی سے بات نہیں کر سکتا, اپنا آئیڈیا ڈسکس نہیں کر سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو عمران خان کا مطلب ابھی بھی موقف یہی ہے کہ مطلب جو چھوٹے موٹے کاروبار جو ہیں نوجوان شروع کریں. نوجوان شروع کس طریقے سے کریں, کوئی وہ وے ہی نہیں ملتا. اب یہاں پر ہم لوگ اگر کسی سے ملنا چاہیں, کسی MP MLA سے ملنا چاہیں, تو اس چیز کی ہمیں اجازت ہی نہیں ہے نا, کہ ہم تو نارمل انسان ہیں. نارمل انسان کو اجازت ہی نہیں ہے اسی چیز سے. جب تک کے لیے ہماری کوئی سفارش نہ ہو, ہمیں اگلے انسان سے ملائے تاکہ ہم وہ اپنی جو بات ہے اس سے ڈسکس کر سکیں. ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے اس ملک کے اندر. تو اس سے آئیڈیاز جو ہیں وہ گرو کس طریقے سے ہوں گے. اگر نیا جو چھوٹے چھوٹے بزنسوں کو عمران خان بات کرتے ہیں, وہ آئیڈیاز گرو کیسے ہوں گے جب ان کو اپرچونیٹی نہیں ملے گی. جب اپرچونیٹی ملے گی تب انسان جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ زیادہ تر نوجوان, باقی لوگ جو کاروباری حضرات ہیں وہ خوش ہیں. کہاں خوش ہیں؟ چھوٹا بزنس چھوٹے کاروبار کہاں شروع ہوئے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں کہ اسلام آباد میں چھوٹے کاروبار کہاں پہ شروع ہوئے ہیں؟ کہاں پہ مطلب کوئی اس طرح کی اسٹریٹ ہے کہ اس کے اندر صرف چھوٹے کاروبار ہو رہے ہیں, چھوٹے بزنس ہو رہے ہیں, اور لوگ صرف اور صرف اسی سے ہی کما رہے ہیں. صدارتی نظام کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا ملک کے موجودہ صورتحال صدارتی نظام کے ساتھ ٹھیک ہو سکتا ہے یا نہیں؟ صدارتی نظام جس طریقے سے سرداری نے کیا سرداری نظام, اور اس کے بعد جو خود نے معاملات کیے, ویسے معاملات ہو سکتے ہیں اس ملک کے صدارتی نظام کے بعد. کیونکہ ڈیموکریسی کے اندر کچھ نہیں ہو رہا نا, بالکل ہو نہیں رہا. وزیر اعظم ہمارے جو ہیں وہ بس باتیں کر دیتے ہیں, فائر چلا دیتے ہیں ہوا میں. کہ جو موجودہ حالات ہیں, کیا پیغام دینا چاہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کو؟ بس عمران خان صاحب ہی ہونا چاہیے, اور کوئی بھی نہیں. صدارتی نظام پاکستان میں نہیں چل سکتا بھائی. پہلے کتنی دفعہ ہم آزما چکے ہیں, تو صدارتی نظام نہیں چل سکتا. بس یہ عمران صاحب. لیکن میری ایک ریکویسٹ ہے یار, 20 سال میں 10 مرلے کے لیے کیس لڑاؤں, 20 سال کے بعد مجھے پلاٹ ملا ہے بغیر گلیوں سے. رجسٹری کے اوپر 3 گلیاں لکھے ہوئی ہیں, یہ لینڈ مافیا گروپ ہے. اور یہ کرال چوک میں رہتے ہیں, تھانے میں جاؤ تو وہ کچھ بھی نہیں, کیونکہ تھانے کے وہ پڑوسی ہیں. ایک سائڈ میں اس کا گھر بنا ہوا ہے, ایک سائڈ میں تھانہ ہے. تو ہماری کوئی سنائی نہیں ہے. ڈپٹی کمشنر صاحب کو درخواست یہ میں نے دی ہے, انہوں نے ضابطہ کارروائی کے لیے بھیجی ہے, لیکن آگے محکمہ مال والے کارروائی نہیں کر رہے. 1 مہینہ ہو گیا اس درخواست کو, 24-25 دن ہو گئے, اس پہ ڈیٹ لکھی ہوئی ہے. میں کوئی جھوٹ تو نہیں کہہ رہا ہوں. اس حوالے سے بھی اور ویسے جو حالات ملک کے, کیا پیغام دیں گے وزیر اعظم کو؟ وزیر اعظم سے میں خود ملنا چاہتا ہوں, تو کوئی ملنے نہیں. میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. انہوں نے 22 سال جدوجہد کی ہے, میں نے 22 سال کے خلاف جدوجہد کی ہے. تو 22 سال کے بعد مجھے قبضہ ملا ہے, وہ بھی پلاٹ جو ملا ہے تو بغیر گلیوں سے ملا ہے. وہ محکمہ مال والے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں سر. تو ہماری کوئی سنائی نہیں ہے. یہ دیکھ لیں درخواست جی. تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے تو پہلے یہی کہا تھا کہ میں قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن لوں. اسی سلسلے میں ان سے ملنا چاہتا ہوں کہ آپ نے 22 سال کے بعد قبضہ ملا ہے, اور دل کا مریض, میں خود دل کا مریض ہوں سر. 2 اسٹڈ پڑے ہوئے ہیں میرے. اگر وہ بھی کوئی چیک کرنا چاہے تو وہ اس وقت تو میرے پاس پیپر نہیں ہے, میں آپ کو پیپر دے سکتا ہوں. اب مجھے جو پلاٹ دیا گیا ہے, کوئی ہے پوچھنے والا کہ اس کو 3 گلیاں اس کی رجسٹری میں لکھی ہوئی ہیں, ایک 20 فٹ, ایک 12 فٹ, ایک 18 فٹ, تو کوئی بھی نہیں پوچھنے والا ان کو کہ یار کیوں نہیں دیتے آپ اس کو. اگر
وزیر اعظم آپ سے ملتے نہیں ہیں تو ویسے اس کام کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ اس کام کے لیے میرا یہ پوری زندگی کی میری یہی کچھ کمائی ہے یار. میں ابھی کام کرنے کے بھی قابل نہیں ہوں, کوئی کام نہیں کر سکتا, لیکن یہ تو دلا دیں, اس کی گلیاں دلا دیں. موجودہ صورتحال میں صدارتی نظام کی باتیں ہو رہی ہیں اور موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ملک صدارتی نظام کے ساتھ ٹھیک ہو سکتا ہے یا نہیں؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا یار. ادھر پہلے بھی ہم 3-4 دفعہ ٹیسٹ کر چکے ہیں. صدارتی نظام وہی ہے, بس جمہوریت صحیح ہے بس. ہم کوم ځای کې پاتې کېږي اسلام آباد کې؟ زما نوم ضیاءالدین دی او زه دلته په کنه پل جامع مسجد کې پاتې کېږم. د ملک چې کوم موجوده صورتحال دی چې کوم حالات دي, وزیر اعظم عمران خان ته تاسو پیغام څه لرئ؟ یاره اوس چې کوم حالات دي دا خو فلحال ټیک دي, ځکه چې تاسو صدارت خبره وکړه نو صدارت مخکې هم تېر شوی دی, څه پیدا نه ده کړې, او وزیر اعظم چې کوم اوس حالات دي دا بالکل ټیک دي. څه پیغام ورته لرئ وزیر اعظم ته؟ پیغام دا دی چې مهنګایي ده بالکل ټوله دنیا کې دا, خو چې لږ په دې باندې لږ نظر وساتي نو زه یم خبر. موجوده صورتحال مطابق چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی, وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لرئ؟ وزیر اعظم عمران خان دا خبرې کوي چې بهرني سروې دا شوی د هغې سره پاکستان کورونا ریپیټ کو هغه وشو دغه وشو, خو چې کوم دلته کې د عام سړي ژوند دی هغې ته څوک نه ګوري. دا سروې په دې ځای باندې ولې نه لګي. عمران خان له دغه زه دغه پیغام ورکول غواړم چې بهرني چې کوم سروې کېږي هغې ته مه ګوره, دلته راشه زموږ مزدور وګوره, زموږ غریبه طبقه چې کومه ده هغې ته وګوره چې په موږ باندې څه تېرېږي. دا مهنګایي چې کومه ده دلته تعلیمي نظام چې کوم روان دی دا ټول ړنګ دی. دغه شانتې د غریب چولی چې دي هغه مړی شوي دي, غریب په چغو دی. نو پکار دا ده چې د بهرني سروې په ځای باندې دوی په خپل غریب او په خپل ولس چې کوم دی دوی په هغې باندې فوکس ورکړي. د صدارتي نظام خبرې کېږي, د ملک چې کوم موجوده صورتحال دی تاسو دا امید لرئ چې دا به د صدارتي نظام سره ټیک شي او که نه؟ یاره عمران اوس چې وزیر اعظم دی چې په کوم ځای باندې ولاړ دی چې کومې خبرې کوي چې یاره که زه فرض که زه د حکومت نه وایستلی شم نو زه به یو بل خطرناک صورتحال چې دی هغه به خطرناک شکل چې دی هغه به اختیار کړم. دا قسم دمکي چې دی دا د داسې یو عهدې لرونکي سړي سره خوند نه کوي. اوس چې کوم صدارتي نظام ته دی دغه خبره جوړه کړې ده دا وایي چې یاره د هغه به مقصد به دا وي چې کوم نور واک چې دی هغه د ترلاسه کړي او چې څه لوبې وکړي نو هغه وکړي. نو زه نه ګڼم چې عمران خان چې دی هغه څه اصلاحات راولي یا ملک چې دی په ترقۍ په لار بوځي. ستاسو نام څه دی, تعلق هم د کوم ځای نه دی؟ زما نوم اعزاز احمد دی او مونږ بیسیکلی د سوات یم, خو دلته به د فیض آباد کې اوسېږم او سالن سال. موجوده صورتحال چې کوم د ملک موجوده صورتحال دی, وزیر اعظم عمران خان ته موجوده صورتحال مطابق څه پیغام لرئ؟ زه به ورته دا پیغام وایم چې غریب چې دی هغه ښه په ځمکه دننه کېږي او مالداره چې دی هغه ښه مالداره کېږي. موږ دې کباړ مارکیټ ته چې راځو نو دلته چې به اول ټراوزر و نو هغه په 100 روپۍ و, هغه ټراوزر نن سبا چې دی موږ ته په 300 روپۍ میلاویږي او ډېرې زیاتې مسلې دي, ډېرې سیوا مسلې دي دلته. نو پیغام ورته څه لرئ؟ زه به ورته پیغام دا ولرم یاره که دا شی نشي کولی چې بس قلر شته, ځکه چې ډېر خلک دی او بس ډګران یې کړي دی او پروټسټیټ والا کار شوی دی. او اوس هم زه خپل پروټسټیټ ګرځوم په هر ځای کې ځم, که هغه 1 کروړ نوکریانې چېرته په دې ځای کې چېرته سیټونه ورکړي یا په بل ځای کې, نو زه په دې نوکریانو پسې ګرځم او څه شته نه, ولې چې ما په خپله دی اوس BS مکملیږي. نوکریانو متعلق تاسو خبره وکړه, دوی خو دا ویلي وي چې د بهر نه به خلک راځي, په پاکستان کې به نوکریانې کوي. او بالکل د بهر نه خو خلک راځي, خو هغه صرف زموږ په دې غریبانان ته ګوري او خاندي ورته وایي, او هغه هم په دې نیت راځي چې یاره دلته به 1 کروړ نوکریانې, خو نوکریانې څه دي چې بس څوک کلنډران شوي دي, څوک کباړیان شوي دي. زما په خپله یو د تره زوی دی نو هغه ښه ویل ایجوکیټډ و, هغه نن سبا ځان د کباړ دوکان کړی دی او کباړ خرڅوي. نو هغه وایي دا زما په عمران خان په حکومت کې په 1 کروړ نوکریانو کې زما دا نوکري لګېدلې ده چې ما پکې ځانه د کباړ دوکان کړی دی او زما کاروبار چې دی هغه اوس ښه شوی دی. لکه دوی د نوجوان چې کومې خبرې کولې یا د نوجوان روزګار سکیم چې کوم دوی راوړی دی, تاسو هغې دپاره اپلای کړې ده؟ نو د هغې دپاره اپلای چې دا هغه ما نه ده کړې, ځکه چې کار نه کېږي. که زه 100 ځای هم اپلای وکړم خو هلته پې کار نه کېږي, لکه د شناخت کارډ نمبر هر نمونه انفارمیشن زموږ نه راغونډ کړي او بس بیا یې پته نه لګي, لکه بیا به در په دې کې به پسې ګرځې په هر ځای کې. نو اکثر چې مونږ ورته ووایو چې مونږ اپلای کړی نو وایي ته څوک یې, د کوم ځای نه راغلی, ستا نه څه نوم دی؟ نو لکه حالات ډېر خراب دي جي. د صدارتي نظام خبرې کېږي, د ملک موجوده صورتحال چې کوم دی نو دا به د صدارتي نظام سره ټیک شي او که نه؟ یاره یقین مې نه کېږي چې ټیک شي, ځکه چې دی چې کومې خبرې کوي او په کومه عهده باندې ناست دی وایي چې لکه که زه د دې وزیر اعظمۍ نه د سیټ نه کوشم نو زما به یو بل شکل به زه اختیار کړم. نو ته به بیا څه کوې, بیا به په ډې چوک کې ناستې درنې به کوې او دا عوام به ټول لاغوني
په ډي چوک کې به ناستې خو دا درنې به کوي او دا عوام به بیا داسې په لړزان شي استاد خو دا عوام اوس هوښیاران شوي دي انشاءالله چې په ډي چوک کې نه که په تا په هر یو چوک کې کښېنې خو یقین مې نه کېږي چې یو نمونه سړی د ده سره کښېني دا کم حالات چې دی نو یو سړی ورسره هم د سره مرسته نه کوي نو ستاسو مقصد دا دی چې صدارتي نظام ضرورت نشته یا موجوده چې کوم حکومت دی دا ټیک دی که نوي انتخابات وشي زه یم چې نوي انتخابات وشي ځکه چې دا بجټ که مې لانجې شي نو په دې غریب سړی نه پوهېږي چې غریب سړي ته هر څه په ارزانه بیه باندې میلاویږي نو بس دا د هغه دپاره هم سره صدارتي نظام دی هم هر څه نظام دی چې غریب پکې خوشحاله نو انشاءالله چې دا ملک په ډېره ترقي وکړي چې خلک اوس هم وایي چې صدارتي نظام دی راشي وزیر اعظم عمران خان چې کوم دی هغه د هر څه خپل بیا سنبال کړي او هغه بیا هم یو ځل ځینې پر امیده دي چې کوم جمهوري حکومت چې کوم وزیر اعظم و هغه 4 کاله تیر شول 3 کاله تیر شول خو تر اوسه پرې لکه خلک بیا هم د هغه نه امید لري نو صدارتي نظام کې به دا ملک پرمختګ وکړي نو انشاءالله وبکې خو ګوره عمران خان چې پخپله دی هغه چې لکه ډېر خلک وایي په 100% کې 70% خلک وایي چې هغه ښه سړی دی خو د هغه سره چې لاندې که معامله ده نو هغه ډېره زیات مطلب ښه نه ده نو نمونه خو یې زه نه اخلم خو بس ښه نه ده خو یقین مې نه کېږي چې دا ملک صحیح شي زما خو تاسو ته بس دا وینا ده نمونه ولې یاریږي جی نه نمونه به زه والم زه به اوس تا ته کم یادوم په هر سړی دی په خپل کلي کور کې په هر ځای کې دی ویني چې یو سړی چې دی دونه غریب وي په دې حکومت کې او एकदम چې په دې عهده کې نو एकदम مالدار شي نو دا ولې د موجوده صورتحال مطابق وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لرئ یاره وزیر اعظم عمران خان خو بس ملک تباه برباد کړ نور څه دي نه په هغه د وزیر اعظم دی هغه د وس خبرې نه دي دا ملک چلول ډېر ګران کار دی هغه کرکټ کلاړي تیر شوی دی او هغه راځي او 24 کروڑ عوامو ملک چلی دا ډېر ګرانې خبرې دي لیکن 100 کاله دا عوامي نیشنل پارټۍ تیر کړل 100 کاله د هغې وشو څومره د دې دپاره هغې چې دی نه سختې ربړې په دې ملک په دې دغه کې تېرې کړي دي هغې خبره کومه لا ته نن او دی راغی ورته پیغام څه لرئ پیغام دا لرم چې بس د خدای په خاطر د بس ځي کور ته او دا کار دا د هغه نه وس خبرې نه دي د صدارتي نظام خبرې کیږي اوس یو ځل بیا وایي چې صدارتي نظام سره به دا ملک ټیک شي تاسو پر امید دي چې ټیک به شي لبه دا اوس د بلې غاړې پرې راوړي دا خو یو دغه دی پوه شوې د دې غاړې پرې وراله 10 کاله خیبر پښتونخوا یې تباه برباده کړه خبر خلک په خیر پسې روان کړی دی هر یو شی هلته خلک دومره چې دی نه مرګونه دي دومره دغه په هر یو شی آیس او نشې د ده په حکومت کې دومره زیاتې شوي دي چې څه حد یې نشته د دې خبرو نو دا خو ملک یې تباه کړه پښتونخوا یې تباه برباده کړه پښتانه یې تباه کړلو او دا خو صدارتي نظام سره دا خو حق دی بس اوس پرې بلې غاړې راتاویږي دا خو د دې یو لبه ده نوي انتخابات پکار دي نوي انتخابات پکار دي دا ملک چې دی نو دا خو د پیپل پارټۍ او مسلم لیگ او عوامي نیشنل پارټۍ 15 کاله حکومت تیر کړی دی څومره کارونه په دې صوبه کې کړي دي څومره دا صوبه مخکې بوتلې ده او دا چې دی نو اوس هغه 8 کاله د هغې نه پس چې دی دا صوبه بالکل داسې کړه چې هلته خلکو په یو بل ورسره خطر اغلاګانې دي او ډاکې دي او مرګونه دي او آیس دي او نشې دي او تماشې دي دا دی وایي چې زیاتره خلک ډېر زیات خوشحال دي هغه څه خبر دی خو اسلام آباد کې ناست هر دی نه څه خبر دی دا خو چې څوک د دخاتو خلک دی هغه خلک خیر پسې روان دی دا خو د عمران خان د وس خبرې نه دي خو عمران ته څه خبر دی خو راغلی دی اوس چټۍ ورته میلاویږي او چې موږ د غریبانو دپاره صحت کارت دی نور څیزونه دي او چې کوم د غریب دپاره مختلف قسمه چې کوم ترقیاتي کارونه دي او چې کوم څیزونه دي نور څه دي تش صحت کارت نه احساس پروګرام څه دي احساس په څه جي څه چل پکې دغه خلکو ته پیدا ده خو په 100% کې 1% هم نه میلاویږي نه دا څه پیدا ده دا خلک نور څیزونه چې دی د دنیا کم ضرورت دي هغه ارزانول پکار دي دا نه چې صحت کارت هغه به چې د په سړي باندې په 100 کاله کې یو پیره بیماري راشي هسې دغه دی نه نور چې دی نه اوړه غوړي دا چې دی نو کم څیزونه چې دي هر یو شی ارزانول پکار دي او هر یو دغه چې دی نه سهولت دی کوم له ورکول پکار دي خو دا د عمران د وس خبرې نه دي هغه سره چې کوم عملیه ده هغه ناقص عملیه ده ټول چې دی نو هیڅ قسم به د یو نظام موقع ورکول پکار ده نه صدارتي به عمران به بیا راځي که نه
موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ملک کے جو موجودہ حالات ہیں وزیر اعظم عمران خان کو کیا پیغام دینا چاہتی ہیں آپ؟ ان کو یہی دینا چاہتے ہیں پیغام کہ کچھ مہنگائی جو ہے نا اس کو کام کریں، کیونکہ غریب حالات میرا اب جیسے کہ یہ ہسبینڈ ہے یہ بہت بیمار ہیں، ان کو کینسر کا ایشو ہے، لیکن اپنے اتنے حالات نہیں ہیں، گھر کا ابھی یہ ہیں، یہ چرپائی پہ ہیں، تو گھر کے حالات اتنے مشکل ہو گئے ہیں نا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. جو ہم سودا وغیرہ لینے جاتے ہیں، جو چیز ہماری اب 100 میں آتی تھی وہ ہمیں 400-500 میں مل رہی ہے. بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ بس میں، اور ان کے کام اچھے ہیں، ہمیں ان سے کچھ وہ نہیں ہے کہ ان سے کوئی گلہ ہے شکوہ ہے کچھ، بس یہی ان سے شکوہ ہے کہ یہ جو مہنگائی ہے نا بس ان پہ یہ کنٹرول کر لیں. اور وہ آپ کے خیال میں یہ ان کے لیے بڑا چیلنج ہے؟ جی، اور ان کے لیے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میاں والی والے ہیں، ہم ان کے شہر کے ہیں، گاؤں کے ہیں، بس ہم پہ تھوڑی سی توجہ دے دیں. ہم نے ان کے لیے بس لکھی تھی، ایک ریکویسٹ بھی لکھی تھی ان کو، لیکن انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کی. بالکل یہ تو صدارتی نظام کی باتیں ہو رہی ہے ملک میں کہ ملک صدارتی نظام کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا، کیا ایسا ہوگا؟ انشاءاللہ ان پہ امید ہے ہمیں ان پہ کہ یہ سب ٹھیک کر دیں گے. دیکھیں ٹائم لگتا ہے ایک چیز کو جڑتے ہوئے، ابھی ملک جو بکھرا ہوا ہے اس کو جوڑتے ہوئے سب کچھ، اس کو ٹائم تو لگے گا. اگر ایک بیماری آ جاتی ہے تو اس کو جاتے آہستہ آہستہ اس کو ٹائم لگتا ہے، اسی لیے ان کو بھی یہ ملک کو سنبھالتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم تو لگے گا. حکومت موجودہ صورتحال دے، موجودہ صورتحال مطابق وزیر اعظم عمران خان ته څه پیغام لري؟ موجوده صورتحال د مهنګۍ په باره کې تاسو وایي لکه دغه مین مسله پیغام دې ورته څه دی چې څه باره پیغام خدا دی جی زموږ د ملک وزیر اعظم صاحب هم په دې باندې پوه دی او ماشاءالله یو ډېر ښه انسان دی. زه یم چې د الله پاک دا یو غټ احسان دی چې عمران خان غونډه کس الله پاک زموږ په ملک باندې چې دی نو وزیر اعظم رسولی دا زه منم او دا به انشاءالله روان وخت په دا فیصله کوي. لکه ډېر خلک د دې نه بدله دي د دې مسلې نه، او لکه زه په دې پوه یم الحمدلله ما ټول پاکستان کتلی دی او یو زما یو ایکسپیرینس دی، یو ویژن دی. انشاءالله په روان 4-5 کالو کې دا ملک به انشاءالله داسې ملک شي چې دې ته به خلک راضي واکي او ما خبره وکړي. او دا زموږ ملک دا نه سرشار دی، دا نه ډک دی د قدرتي خزانو نه، د داسې خزانو نه چې هغې کې څه خزانې ما ته پته دي چې هغه داسې خزانې دي که چېرې موږ د هغې استعمال وکړو نو انشاءالله زموږ دا ملک چې دی نو دا د انګلینډ نه مخکې تللی شي. او داسې خزانې نه دي چې کینې سره کوډک دی یا څه چاندي ده یا سونه ده هغه به دې ځینو باسو بس یو بیسو ختم به شي. نه، الحمدلله داسې خزانې دي چې هغه بار بار چې دی نو لکه پیدا کېږي، هغه ختمېدو والا خزانې نه دي، خو هغې دپاره کتو والا سترګې پکار دي. او تاسو یقین وکئ لکه چې زه په دې خبر باندې پوه یم چې هغه خزانې د حکومت په نالج کې راوستل پکار دي چې یاره که حکومت ته دا نه پته نو چې هغه د حکومت په نالج کې راشي، زموږ دا ملک ښه شي، زموږ دا قوم ښه شي، دا خلک چې دی نو خوشحالي راشي او سکون راشي. ځکه چې دا خو ډېر بد حالات دي مخکې چې کوم حکومتونه تېر شوي هغې خو د ملک کې هېڅ هم نه دي پرېښي. دا خو هغه یې داسې لوټ کړی لکه څنګه چې سړی یو کنډر ترې نه جوړ کړی لکه داسې هغې لوټ کړی. نو کوشش دا دی زموږ د پرایم منسټر ته چې دی نو دا پیغام دی چې تاسو په دې ملک کې د قانون عملدارۍ دپاره خاص کار چې دی نو که په کوم ملک کې قانون نی هلته چرې حالات نشي سمېدی. او زموږ د ملک چې کوم سیستم دی زه دا وایم زه یو ایکسپیرینس انسان ما ته پته ده چې کله سیستم داسې شي لکه چې نن سبا زموږ په ملک کې کلی دی نو هغه د خوني انقلاب نه بغیر نه سمیږي. خو زموږ اسټیبلیشمنټ او وزیر اعظم د دې دواړو متفقه کوشش دا دی چې حالات هم سموت راشي، سم شي او خون خرابه مو نشي، حالات خراب هم نشي، قوم ته خلکو ته نقصان هم ونه رسي. نو دا یو ډېر ښه شګون دی، یو ډېره ښه خبره ده. خو دا به وخت اخلي، ټایم به اخلي. دا داسې نه کېږي چې ګینې دا به چې دی په یو ورځ کې به دا ټول سیستم چینج شي. نه د 80 کالو چې کوم تیر سیستم دی او خلکو ګډوډ کړی دی او بیا د تیر حکومتونو چې کوم ګډوډ کړی دی هغه لکه هغه سمول واپس هغه سیستم هغه لارې ته ټریک ته راوستل دا به خامخا ټایم غواړي. نو زه خپل قوم ته د خپل ملک خلکو ته هم یو ریکویسټ کوم چې پلیز خدای ته وګورئ، تاسو بیا دا غله راوستل غواړئ، دا کوم غله چې تیر شوي دي، کوم حکومتونه چې تیر شوي دي، بیا هغه خلکو سره تاسو مخ کېدل غواړئ او دا ملک لوټ کول غواړئ، خو بیا د خلکو له ووټ ورکړئ. او که نه د دې ملک ترقي غواړئ، په اصل کې په حقیقت کې ترقي غواړئ چې یاره دا ملک به اوچت شي او دا قوم خوشحاله شي، نو دا عمران خان کم از کم زه یم چې دی الله دې هغه له ژوند ورکړي، زه یم چې 20 کاله دی او بل 20 کاله دی نور پاتې شي په دې ملک کې، نو هله به زموږ دا ملک سمیږي. او به څنګه کېږي؟ زه لکه داسې چې مګوی یا کېږي، زه پوه یم په دې خبره باندې زموږ ملک د جمهوریت قابل نه دی، زموږ ملک دی خو زموږ عوام د جمهوریت قابل نه دي. دلته جمهوریت نه چلیږي،
دلته اویرنس نشته، خلکو کې ایجوکیشن نشته. ټول دا مین شیزونه دغه دي. دلته صدارتي نظام راوستل پکار دي، لکه د اردوګان په شان، لکه صدارتي نظام سره بعد د ملک چې کوم موجوده حالات دي دا به ټیک شي ان شاء الله. زه امید لرم دا غرب نظام چې په دې ملک کې صدارتي نظام نافذ شي، نو په دې ملک کې به دا نظام صحیح شي. یو نظام صدارتي نظام، دویم نظام شرعي نظام. په دې کې چې کوم نظام هم نافذ شو په دې ملک کې، نو زموږ دا ملک به صحیح شي. ګینې که دا جمهوریت یو داسې وزیر اعظمان او دا وزیران او دا ټول غله په اسمبلو کې ناسي، دا نه سمېږي. دا دروغ خبرې دي. ملک بالا سمېږي چې یا صدارتي نظام شي یا شرعي نظام شي. زه آرمي ریټایرډ یم او عمران خان نه کنه چې د عمران هغه دا ملک نشي سمولی. ولې زما دوه زامن دي، دا سړی ګواه دی. ایم ای سی کمپیوټر ساینس سافټویر انجینر یې کړی، اته کاله وشو، جاب نه ورکوي، اوس کوډونه جوړوي. موجوده صورتحال مطابق ورته پیغام د څه دی وزیر اعظم ته؟ وزیر اعظم ته دا پیغام دی چې خدای ته ګوره، غریب خلک دي، په قرضونو په بچو باندې تعلیمونه وکړه، دغه وکړه، هغې ووته خپل تعلیمونه خلاص کړه، پروډ ګرځي ګډېری خرڅوي، د ګنډېرونو چولونه خلاص کړه. د صدارتي نظام خبرې کیږي چې په ملک کې د صدارتي نظام راشي او د سره به د حالات ټیک شي. تاسو غواړئ چې د صدارتي نظام دې راشي او که نه؟ یاره زه خو صدارتي نظام کې بیخي نه یم. دا کوم چلنج دغه چې چلېږي، خو که دا صحیح شو، ترو پراپر صحیح طریقې سره شو، دا ټیک دی. پوه نه شوې؟ صدارتي نظام که راشي نو ته به وکړي، هغه به هم د در خوري، هغه هم زمونږ ورور ترب خوري، نو هغې نه خو دغه نه جوړېږي. هغه که ته په برای نام وایې چې دا صدارت دی، صدارت نظام شو شي دی که نه؟ وزیر اعظم ورته دی نی بل به نی، دی به دواړه خپلو کې صلاح نه کوي، څه کوي دا ملک پہ تباہ کوي چې یو صدر به وایي زه دا کار کوم، وزیر اعظم وایي نه کوم. آپ کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ میرا نام عمیر اکرم عباسی ہے اور میں بنی گالہ میں رہتا ہوں. وزیر اعظم کے قریبی رہتے ہیں، تو وزیر اعظم عمران خان کو موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ خان صاحب کو پراپرلی 2008 سے سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میری فرسٹ ووٹ جو خان صاحب کو میں نے ڈالی تھی. ٹھیک ہے، اور خان صاحب کو ہم نے آگے لایا. خان صاحب کا باڈی لینگویج اچھا ہے، عوام دوست باڈی لینگویج ہے، لیکن وہ ڈیلیور نہیں ہوا. جو باڈی لینگویج شو کرایا گیا ہے وہ ڈیلیور نہیں ہوا. گراؤنڈ لیول پہ آپ دیکھیں تو یہ جو لوکل مافیا ہے، ہاسپٹلز میں آپ چلے جائیں، آپ کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، پولیس کا ادارے دیکھ لیں آپ، سب تھرڈ کلاس ہیں. خان صاحب کو چاہیے کہ جو گراؤنڈ لیول ہے، جو اپنے ایم این ایز ہیں ان کو کنٹرول کریں. ہمارے جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں وہ ابھی تک وہ بھی رشوت خور ہیں. ٹھیک ہے نا؟ جہاں سے جو جن لوگوں سے ملتے ہیں، جن لوگوں سے بات ہوتی ہے، کیونکہ ہم سپورٹر ہیں، ہماری بحث ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ، ہم خان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ٹاؤٹ ہیں خان کے، یا ہمارے لیے آپشن نہیں ہے، یا اس ملک کے اندر کوئی ہونہار بندہ اب پیدا نہیں ہوگا. تو خان صاحب کو چاہیے کہ یہ ابھی چھوڑ دیں امریکہ کو، چھوڑ دیں افغانستان کو، چھوڑ دیں انڈیا کو، سب کنٹرول ہو جائے گا. وہ فوج کا کام ہے، آرمی ہے، اس کو کنٹرول کرے. گراؤنڈ لیول پہ دیکھیں یہ جو لوگ ہیں، یہ مارکیٹ میں دیکھیں، سب چہرے اداس ہیں. وزیر اعظم کا کام ہے اپنی عوام کے ساتھ بھی لوگ بحث کریں گے اور آپ لوگوں کی حکومت سے لوگ مطلب شکایت بھی کریں گے. ایسا ہی ہے، ہم جب خان لیور ہیں تو ظاہری بات ہے لوگ ہم سے، میرے ریلیٹیو میرے سے بحث کرتے ہیں، میرے دوست میرے سے بحث کرتے ہیں، میں ان سے بحث کرتا ہوں. لیکن میں اکثر دوستوں کو یہ کہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر ہم پیدا ہوئے ہیں، ہم نے اچھے دن دیکھے ہیں، ہم خوش بھی رہے ہیں، ہم غمگین بھی ہوئے ہیں، ہم پھر خوش ہو جائیں گے. دیکھیں ہم مسلمان ہیں، ہم امید نہیں چھوڑتے. لیکن خان صاحب کو چاہیے کہ یہ جو عوام ہے اس کا خیال کریں. اور اب ٹائم نہیں ہے کہ آپ باہر جا کے امریکہ، آپ لندن، آپ افغانستان ہمیں وہ بتائیں انہوں نے ایسے کیا تھا، انہوں نے ایسے کیا تھا، انہوں نے جو کیا تھا. اب یہاں پہ گراؤنڈ لیول پہ جو لوگوں کے مسائل کو حل کیا جائے، اگر آپ حل کرنے میں کامیاب ہوئے، آنے والے 5 سالوں میں آپ نظر آئیں گے. اگر آپ حل نہ کر سکے تو آنے والے 5 سالوں میں آپ نظر نہیں آئیں گے، آپ بنی گالہ میں ہی نظر آئیں گے. پھر تو کہہ رہے ہیں کہ اگلی باری بھی ہماری ہوگی. دیکھیں عوام باشعور ہے، جو ڈیلیور کرے گا اس کو ووٹ دے گی، جو ڈیلیور نہیں کرے گا اس کو ووٹ نہیں دے گی. اب خان صاحب کو آزما چکے ہیں. 3.5 سال میں جو کچھ لوگوں نے دیکھا ہے وہ آپ کے سامنے. لوگوں نے دیکھیں بہت کچھ دیکھا. خان صاحب نے
میں یہ نہیں کہتا کہ خان صاحب آئے کچھ نہیں ہوا، خان صاحب کو ایک خالی جو ایمٹی ماحول ملا ہے، ہمارا جو اکانومی ہے اس کو زیرو کر کے دیا گیا ہے، ساری چیزیں ہم باشعور ہیں، ہمیں پتہ ہے، لیکن خان صاحب یہ ہمارا قصور نہیں ہے، یہ جن لوگوں نے اکانومی کو ہماری کو کنٹرول نہیں ہونے دیا ہے، جو مہنگائی کے سبب بن رہے ہیں، جو مل کے دیکھیں جو ہمارے ایم این اے ان کی فیکٹریاں ہیں، ان کی پراپرٹیاں ہیں، ان کی ملز ہیں، وہی سب یہ جو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے چینل کے اوپر نون لیگ پی ٹی آئی کے ایم این اے لڑ رہے تھے، وہ نیچے سیڑھیوں سے اترے ہیں، میں نے خود ویڈیو دیکھی ہے، ایک دوسرے کے ہاتھ پہ ہاتھ مار کے ایک دوسرے کو تھپڑ مارنے کے بعد بھی ایسے ہو جاتے ہیں یہ لوگ. ان لوگوں سے یہ ایسے ایم این اے ہمیں نہیں چاہیے، ان کو چینج کریں. یوتھ کا آپ نے نعرہ لگایا تھا، یوتھ میں سے لوگ لے کے آئیں، یہ جو آپ نے بڈھے ایکسپائر لوگوں کو ساتھ رکھا ہوا ہے ان کو سائڈ پہ کریں اور یوتھ کو لے کے آئیں. اپنا ویژن، آپ کا جو ویژن تھا یوتھ کا اس کو آگے لے کے آئیں، اسی کو لے کے آگے چلیں. یہ جو ایکسپائر لوگ ہیں یہ نہیں چاہیے. یہ وہ کہتے ہیں نا وہ بلی جو ہے نا کھا پی کے جو ہے نا آج کو چلی ہے. تحریک انصاف کے آئین میں جو کچھ تھا جس کی بنیاد پر تحریک انصاف بنی تھی آپ وہی چاہتے ہیں؟ جی بالکل. اگر تحریک انصاف کا جو آئین تھا جو خان صاحب نے ہمیں شروع میں بتایا تھا کہ انصاف ہوگا، نوجوانوں کو آگے لایا جائے گا، بزرگوں کی عزت ہوگی، مہنگائی نہیں ہوگی، یہ جو غریب لوگ ہیں یہ کیا کریں؟ ٹھیک ہے، آپ کا منشور ہی ابھی پورا نہیں ہوا ہے. آپ جب بھی بات کرتے ہیں امریکہ، لندن، وہ ہمیں ان سے کیا لینا دینا؟ ہم تو یہاں پہ رہتے ہیں، ہم تو امریکہ لندن نہیں جاتے ہیں نا. ہمیں یہاں کا ماحول چاہیے، ہمیں لندن والا ماحول نہیں چاہیے. تو خان صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے میری، اگر یہ میرا میسیج خان صاحب تک پہنچے تو کائنڈلی اس چیز کے اوپر نظر ثانی کریں کہ اس ملک کے اندر 70% غریب لوگ رہتے ہیں، 30% کریم لوگ رہتے ہیں جو غریبوں کو چھپائے رکھا ہوا ہے انہوں نے. موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیراعظم عمران خان کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ پیغام اس کو کیا دوں گا یار، ان بندے کو جس بندے کو اپنی 22 کروڑ عوام کی فکر نہیں ہے، کہ عوام کو اس نے اتنا ڈاؤن ٹو ارتھ کر دیا ہے کہ وہ بندے آٹے، چینی، دالوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اپنے ڈیلی کے روزگار کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. آپ کو کیا پتا کہ میں اکانومی کلاس کا بندہ ہوں، ٹھیک ہے، یہاں پہ کتنے ہی لوگ یہاں پہ ایسے کھڑے ہوئے ہیں. بھائی بات یہ کہ ہمیں اپنی پریشانیاں نظر آ رہی ہیں، ہمیں دوسروں کی پریشانیاں کیا نظر آئیں گی؟ کہ آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ کی 22 کروڑ عوام کو آپ نے بالکل رلا کے رکھ دیا ہے. یہاں پہ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے بچے ایک سال سے اسکول نہیں گئے ہوئے. میرے بچے 1 سال سے اسکول نہیں گئے ہوئے. کیوں نہیں گئے ہوئے؟ کہ میں 1 سال سے بے روزگار تھا، اب جا کے میری نوکری لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اگر میں کوئی چوری کرتا ہوں نا، اور میں گھر کے حالات سے چوری کرتا ہوں، کوئی بھی اگر بندہ کرتا ہے تو اس کا جرمدار وزیر اعظم ہے. اس ملک کا جو سلطنت کا جو سربراہ ہے نا وہ وزیر اعظم ہے. ٹھیک ہے، کیوں کہ اس کے ہوتے ہوئے اس کی عوام جو سی ہے نا، یہ کہتے ہیں مدینہ کی ریاست، یار ان کی اوقات ہی نہیں ہے مدینہ کی ریاست بنانے والی. مدینہ کی ریاست کے لیے یہ ہوتا ہے کہ حضرت عمر فاروق کہتے تھے کہ اگر درائے کنار کے پیچھے اگر کتا بھی بھوکا مرتا ہے تو اس کا ذمہ دار میں ہوں. ان کے ذمہ دار کون ہے؟ یہ تو وہاں پہ آرام سے بیٹھے ہوئے گھروں میں، اپنے پارلیمنٹ ہاؤس پہ بیٹھے ہوئے. ان کو کیا پتا کہ باہر نکل کے دیکھیں تو صحیح نا. یہاں پہ یا ایک بھی آپ ہائی وے پہ جا کے دیکھیں، جتنے بھی روٹ لگتے ہیں ان کو نہیں پتا کہ 50,000 عوام جو سی ہے نا وہ گاڑیوں میں، موٹر سائیکلوں میں 1 گھنٹہ انتظار کر رہی ہوتی ہے. یہ ہمارے ٹیکسوں سے پلتے ہیں اور ہمیں جو ان سے نا روب دکھا کے، کوئی ہو، بے شک سیاستدان ہو، بے شک کوئی نہ کوئی بڑا آفیسر ہو، ٹھیک ہے، ہمیں سائٹ پہ کر کے، ہمارے پیسہ کھا کے ہمیں سائٹ پہ کر کے 1 گھنٹہ رلاتے ہیں اور اس کے بعد پھر جاتے ہیں اپنے روٹ پہ. اور ان کو کیا کہ جب ان کے ہی لوگ وہاں پہ کھڑے ہوں گے کہ ہاں جی ہر چیز کلیئر ہے جی، صاف ستھرا ہے، ان کو تو دکھایا جاتا ہے بھائی سبز باغ. جو یہ سبز باغ ہمیں دکھا رہے ہیں کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ہوگا کچھ بھی نہیں. پیغام کیا ہے وزیر اعظم کے لیے؟ پیغام یہ ہے کہ یار اس عوام کو کچھ نہیں دے سکتے تو ڈوب کے مر جاؤ بس. صدارتی نظام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ان کی جو باتیں ہو رہی ہیں، صدارتی نظام، یہاں پہ ہم لوگوں کو روٹی کی فکر پڑی ہوئی ہے، ہمیں کیا پتا صدارتی نظام کیا ہوگا. جو بندہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا اس کے بعد وہ صدارتی نظام پہ آئے گا، کیا کرے گا وہ؟ کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ میرا نام واجد محمود ہے، کھانا پل سائٹ پر رہتا ہوں. وزیر اعظم عمران خان کو موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام میرا یہی ہے جی کہ وہ 22 سال وہ جھوٹ بول رہا تھا بڑے سلیقے سے،
में एतबार ना करता तो और क्या करता। वो खामखा जो है ना एक आदमी कौम को जो है वो सब्ज़ बाग दिखाता रहा, कौम को जो है ना वो रोडों पर ले आया है। कोई जो है ना किसी की इज़्ज़त नफ्स महफूज नहीं है, कोई आदमी जो है ना बाइज़्ज़त ज़िंदगी बसर नहीं कर सकता। वही लोग जो है यहाँ पर जो है ना जिनकी नौकरियाँ हैं या जो है कारोबारी लोग हैं तो वो जो है ठीक है, उनके हालात ठीक होंगे। बाकी अक्सरियत लोग जो है ना वो बेरोज़गारी की हालत में है। ये कोई तरीका है जी कि आप जो है लाइनों में लग जाएं, वहाँ आपको रोटी मिलेगी, धक्के खाएं, बेइज्जत हों, है जी। रोटी भी वो देते हैं, एक टाइम आदमी खाता है उसका पेट ख़राब हो जाता है, दूसरे टाइम खाने के लिए जो है ना उसको अस्पताल जाना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म तो कहते हैं कि ज़्यादातर जो नौकर पेशा लोग हैं वो अभी महंगाई की वजह से मतलब मुतासिर हुए हैं, बाकी सब ठीक है। नहीं, अल्लाह का कुरान कहता है वो कालज अलनी अला ख़ज़ाइनी लर्ज़िनी हफ़ीज़ुन अलीम। वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा था मुझे ज़मीन के ख़ज़ानों का निगहबान बना दो, इसलिए कि मेरे अंदर दो अहलियतें हैं, एक में हफ़ीज़ हूँ यानी ईमानदार हूँ, दूसरा अलीम हूँ यानी इल्म रखने वाला हूँ। इसके अंदर तो अहलियत ये नहीं है, ये नालायक आदमी है, गुल्ली डंडा खेलने वाला आदमी जो है ये जो है ना क्रिकेट ठीक खेल सकता है, बाकी जो ये जो है ना निज़ाम चलाने के लिए इसके अंदर कोई अहलियत नहीं है। ना ये नालायक भी है, नायल भी है। ये खामखा जो है ना 4 साल से वो लूट कर खा गए, वो खा गया, वो चोर है, वो चोर है। एक आदमी के अंदर अहलियत नहीं है, मैं कुछ कर नहीं सकता तो मैं ब्लेम जो है ना वो दूसरों के ऊपर डाल दूँगा। इमरान साहब को क्या मेरी रिक्वेस्ट ये है, इस कौम की जान छोड़ दें। यहाँ निज़ाम जो है सारे फ़ौजी निज़ाम भी लोगों ने देख लिया, सदारती भी देख लिया, पार्लिमानी भी देख लिया। सदारती निज़ाम की भी बातें हो रही है कि वज़ीर-ए-आज़म को सदारती निज़ाम वो ये चाहता है कि सारे इख्तियारात मुझे मिल जाएं, मैं हाकम बनकर, जैसे फ़ौजी हुक्मरान आता है वो डिक्टेटर है, ये डिक्टेटर बनना चाहता है। बाकी सदारती निज़ाम के अंदर क्या है वो पहले भी जहाँ अप्लाई हो चुका है, फेल हो चुका है। बात यह है जी कि इसके मैसेज ये है आप छोड़ दें किसी ईमानदार आदमी के। ये नहीं कहते कि पीपल्स पार्टी को दें, दूसरों को दें, सब जो है आ चुके हैं, लेकिन फिर भी वो चोर थे तो निज़ाम ठीक चल रहा था। अब जो ये है कि निज़ाम बिल्कुल जो है वो तलपट हो चुका है, सब कुछ जो है ना इंसानियत का मयार ही इसने गिरा दिया है। अब जो क्या दावे करता है तो सदारती निज़ाम मतलब नहीं होना चाहिए। नहीं जी, निज़ाम कोई भी फेल है, इस्लामी निज़ाम होना चाहिए, कुरानी निज़ाम होना चाहिए, इस्लामी निज़ाम होना चाहिए। सदारती निज़ाम भी फेल हो चुका है, फ़ौजी निज़ाम भी फेल हो चुका है, पार्लिमानी निज़ाम भी फेल हो चुका है। अब एक ही निज़ाम है जो अल्लाह का वज़ा करता है, कुरानी निज़ाम है, इस्लामी निज़ाम है, जिसका ये दावा करता है वो मदीना की रियासत। तो वो जो खुलफाए राशिदीन ने कायम की थी वो कायम करके दिखा दे तो फिर कहें कि ये बहुत अच्छा आदमी है। वो तो 400 कनाल के महल्लात में रहता है, गुलबर्ग के अंदर लाहौर इसकी कोठियाँ हैं और इसका कितना मालो मता होगा। वो तो उनके उम्र फ़ारूक के 17 पैबंद लगे हुए थे। तो बराए मेहरबानी ये झूठ भी बोलना छोड़ दे, कौम के साथ मजाक करना भी छोड़ दे, कौम को उम्मीदें दिलाना भी छोड़ दे। कुछ कर नहीं सकता तो अपना एक आदमी कुछ कर नहीं सकता वो हथियार डाल देता है यार, बेबस होकर किनारे हो जाता है। ये तो खामखा कौम पर ज़बरदस्ती मुसल्लत है। आपका नाम और इस्लामाबाद में कहाँ पे रहते हैं? मेरा नाम तोकीर है और मैं रावल टाउन में रहता हूँ। क्या कहेंगे मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए, मुल्क के जो मौजूदा हालात हैं, तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को क्या पैगाम देना चाहते हैं आप? देखें पैगाम क्या देना है, बस हालात आपके सामने हैं, सारी आवाम के हालात आपको सामने हैं कि भाई एक ख़ास जो है वो तबका जो है वो अमीर होता जा रहा है और जो है वो मिडिल क्लास जो है वो उसी तरह महंगाई में जो है ना वो पिसती जा रही है। वादे वहीद उन्होंने काफ़ी किए थे कि 3 साल में 2 साल में हम महंगाई ख़त्म करेंगे, पेट्रोल का बहरान ख़त्म करेंगे, लेकिन हम देख रहे हैं कि वो सारे के सारे बहरान जो हैं वो उतनी ही शिद्दत बल्कि उससे पहले ज़्यादा जो है वो शिद्दत से जो है वो आवाम के सामने आ रहे हैं। लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, वो जो है वो मिनिमम वेजेस जो है वो कम होती जा रही हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, क़ुव्वत ख़रीद लोगों की कम है। तो ये है कि हालात जो है वो पैगाम क्या है? और पेट्रोल की बात उसने भी की है कि और भी महंगा होगा। पैगाम मेरा यही है कि खान साहब को चाहिए कि वो देखें कि मतलब जो है वो किस तरह से दोबारा जो है वो स्ट्रेटजी बना सकते हैं, या वो दोबारा आवाम का, मेरे ख्याल में उनको दोबारा आवाम का मैंडेट लेना चाहिए कि आवाम अब चाहती क्या है। ठीक है ना, ये मेरा पैगाम है कि उनको मैंडेट लेना चाहिए। सदारती निज़ाम की बातें हो रही है, क्या मौजूदा हालात जो मुल्क के हैं सदारती निज़ाम ही ठीक कर सकता है या नहीं?
देखें सदारती निज़ाम ऐसा हो कि पाकिस्तान में सदारती निज़ाम पहले चला ना हो तो फिर तो हम बात कर सकते हैं कि यार हम सदारती निज़ाम को ट्राई कर लें, लेकिन ये है कि ये निज़ाम भी कोई इतना जो है ना वो फ़ाल नहीं है, तो इससे अच्छा ये है कि हम जो है ना वो पार्लिमानी निज़ाम के ऊपर ही चलें तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। خاتون کو د خلکو تفصیلی خبرې تاسو واورېدې چې کوم خلکو زیاتره لکه د وزیر اعظم عمران خان ته چې کوم پیغام و هغه دا و چې ملک کې کومه مهنګایي ده په دې باندې کنټرول ضروری دی او دې سره چې کوم صدارتي نظام دی په هغه باندې هم د خلکو مختلف قسمه رایې وي خلک چې کوم وي هغوی دا خبره هم وکړه چې صدارتي نظام کې مخکې هم پاکستان داسې خاص ترقي نه ده کړې نو صدارتي نظام ضروري نه دی ځینې خلکو بیا دا هم وویل چې موجوده چې کوم صورتحال دی دا صرف د صدارتي نظام سره ټیکېدی شي نو د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان